السلام علیکم کرانو دوستانو نن بزه تاسو ته وایم چې د افغانستان او د بنگلاديش کوم راتلونکو میاشتو کې یو ټیسټ لوبه ترسره کیدونکې ده دغه لوبه به په کوم چینل باندې لایف نشر کیږي ځکه ډیر د سیمینوال دغه پوښتنه بار بار مانه کوي چې موږ ته وایه دغه د افغانستان او د بنگلاديش کوم ټیسټ لوبه ده دغه په کوم چینل باندې موږ کتلی شو نو که تاسو همدغه سې د کرکټ په حقله باندې نوي خبرو نه ځان خبره ورغواړئ نو دغه کرکټ افغان سټایل یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کولای شئ نو دوستانو اول خو به زه تاسو ته ووایم چې تر اوسه پورې خو کنفرم خبر نه ده راغلی چې د افغانستان او د بنګلادیش لوبې په کوم چینل باندې لایو نشر کیږي خو زه به تاسو ته ووایم چې دغه لوبې چې کومې دي بنګلادیش کې صرف دوه چینلونه دي چې کومې لوبې په بنګلادیش کې ترسره کیږي همدغه دوه چینلو کې یو چینل د دغې رایټس اخلي بیا همدغسې دغه لوبې نشر کیږي زه به تاسو ته ووایم چې یو چینل چې کوم ده هغه جی ټي وي ده دغه د بنګلادیش یو ډېر مشهوره چینل ده زیاتره سیریزونه په دغه چینل باندې لایف نشر کیږي او دین علاوه دغه بل چینل سکوم د چینل 9 نومیږي دغه د بنگلاديش یو ډیر مشهور چینل ده په خو به په دغه چینل باندې ډیر زیات سیریزونه لایف نشر کیدل تر اوسه پورې خو کنفرم خبر نه درغلی چې بنگلاديش او د افغانستان دغه ټیسټ لوبه سکوم یې وده دغه به په چینل 9 باندې نشر کیږي او که جی ټی وی باندې به نشر کیږي خو ډیر د سیمینوالو مانه دغه پوښتنه بار بار کوله نو ما وویل چې زه راسه زه تاسو ته په دغه ویډیو کې دغه خبر درکړم خو دوستانو زه به تاسو ته ووایم چې څنګه د دغه سیریز کنفرم خبر راسي چې دغه به په کوم چینل باندې لایو نشر کیږي او افغانستان کې به په کوم چینل باندې دغه لوبې لایو نشر کیږي نو زه به تاسو ته په دغه چینل کې خبر درکړم نو تاسو کولی شئ دغه چینل در سره سبسکرایب کړئ لاندې په سور خط باندې سبسکرایب لیکل شوی ده په دغه باندې کلیک کړئ دې سره څنګ کې یو بل آیکن هم ده په هغه باندې متمن کلیک کړئ نو بیا به د موږ ویډیوګانې ټول نه مخکې تاسو ته درځي او نور د خپل ځان ډیر خیال کوئ الله پامان.